کله هم چې تاسو پروجیکټ کمپلیټ شو، ایډیټینګ هم ختم شو، آډیو ایډیټینګ هم خپل وکړو، ویډیو ایډیټینګ هم وکړو، ټرانزیشنز هم وکړل، انیمیشنز هم پې اپلای کړل، کلر کریکشنز هم وکړل. هغې نه بعد دوباره یو دفعه ریچیکینګ کوئ چې 2 دقیقې 3 دقیقې ویډیو ده. اکثر وخت ایډیټینګ ماینس کې مونږ چې کله کار کوو یا ویډیو مونږ نه ډیلیټ شي یا آډیو ډیلیټ شي یا دغه وایس ډیلیټ شي د ویډیو یا هم مونږ افیکټ چې کوم ده هغه خراب شي. نو چې بعد د هغې نه تاسو ډبل چیکینګ خپل وکړو، بیرته راځئ خپل پریمیر ته یا کمپیوټر سکرین ته. نو راځو ګورو چې څنګه کولی شو هغه پروجیکټ مونږ خپل ایکسپورټ کو. ایکسپورټ مطلب دا چې دا خو مونږ خپل ایډیټینګ ټول وکړو، خو دا ویډیو شکل کې مونږ اوس نشو کتلی. نو څنګه کولی شو خپل فایل ایکسپورټ کو؟ هغه به مونږ خپل پریمیر پروجیکټ ته ځو، هلته خپل آپشنز دي. ایکسپورټ کې مونږ هغه ویډیو ته اړو. نو ویډیو کې مونږ خپل فارمیټس هم سیټ کوو چې کوم ایکسټنشن کې آیا تاسو MP4 کې غواړئ، کویک ټایم کې غواړئ، په اپلز دپاره غواړئ، AVI کې غواړئ. نو هغه ټول مونږ پریمیر کې سیټ کولی شو. نو راځو خپل کمپیوټر سکرین ته. سپوز مونږ خپل فایل چې کوم دا پروجیکټ چې کوم دا کمپلیټ شو دلته. نو راځم فایل ته. فایل کې ګورو مونږ سره 2 آپشنز دي، امپورټ، ایکسپورټ. امپورټ مطلب چې څنګه څه ډیټا تاسو غواړئ خپل پروجیکټ ته اډ کړئ، په کوم شکل باندې مونږ دا فایلونه چې اډ کړي دي. ایکسپورټ مطلب چې بعد دا فایلونه خو جوړ کړل، اوس غواړم دا بیرته ویډیو ته واړوم. نو راځم میډیا باندې کلیک کوم. ګورئ شارټکټ یې څه شی ده؟ کنټرول M. چې کلیک مې کوم ماته یو وینډو اوپن کیږي. ایکسپورټ سیټینګ چې تاسو غواړئ کوم سیټینګز خپل ویډیو ته سیټ کړئ. اول فارمیټ H.264 دا سټانډرډ ده، دا بهترینه فارمیټ ده، کولی شئ تاسو دې ځای دا سیټ کړئ. که چیرې انیمیشنز وي یا گیفز تاسو سیف کوئ نو کولی شئ انیمیټډ گیفز باندې کلیک کړئ. AVI غواړئ AVI باندې کلیک کړئ. H.264 دا فارمیټ ده چې هغه کوالټي هم ښه وي او سایز یې هم کم وي. دې دپاره دا ښه ده. پکچر تاسو ایکسپورټ کوئ، MP3 آډیو ایکسپورټ کوئ، MP4 ایکسپورټ کوئ. نو ټول دلته تاسو سره آپشنز شته دي. نو H.264 ما کلیک کو. پریسیټس آیا دې کې تاسو کوالټي زیاته غواړئ کمه غواړئ؟ فیسبوک ته غواړئ، موبایل ډیوایسز ته غواړئ، ټویټر ته غواړئ. نو دا هم ټول پریسیټس دي. هر یو چې کلیک کړئ نو هماغه پریسیټ تاسو ته دلته اپلای کیږي. نو ما خپله دا میډیم بیټ ریټ صحیح ده. آوټپوټ نیم دې ځای کې تاسو د دې لوکیشن او نیم چینج کوئ. چې زه کله کلیک کوم زه لوکیشنز کولی شم چې زه لوکیشنز ورته چینج کړم، هر لوکیشن چې غواړم او دلته هر نیم چې ورکړم. انګلیش کلاس نیم ما پې ورکو، سیو مې کو، د هغه لوکیشن هم چینج شو او نیم هم چینج شو. بعد د هغې نه ویډیو سیټینګز دي. دې ځای کې افیکټ سیټینګز، ویډیو سیټینګز دا تیار چې کله تاسو دلته اپلای وکړئ. نارملی تاسو ته ضرورت نشته په ویډیو سیټینګز او نورو کې تاسو کار وکړئ. آډیو، ملټیپلیکسر، کیپشنز، پبلش دا هر څه دلته تیار تاسو سره شته دي. خو چې کله تاسو ته ضرور نه وي نو ضرورت نشته چې تاسو په هر یو کې ګوتې وهئ. پبلش مطلب کریټیو کلاوډ ته ډایرکټ اچوئ یا اډوب سټاک ته اچوئ، بیهانس ته اچوئ. نو دا تاسو چې کلیک کوئ لاګین به کوئ. نو کله چې ایکسپورټ شو نو همغه پلیټفارم کې ډایرکټ دا اپلوډ کیږي هم. نو اوس چې ماته ضرورت نشته نو دې شیانو کې زه هیڅ ګوتې نه وهم، دا خپل نارمل حالت باندې پرېږدم. یوز میکسیمم رینډر کوالټي چې کوم هغه های کوالټي رینډر ده دغه ماته اپلای کړه. دلته اوس موږ سره 2 آپشنز دي، کیو او ایکسپورټ. ایکسپورټ باندې چې کله تاسو کلیک کوئ پریمیر خپل هغه ایکسپورټ کوي. زیاتره وخت مونږ دا استفاده کوو، خو کله که مونږ باندې کار زیات وي نو هغه ایکسپورټینګ هم ټایم اخلي. پروجیکټ چې زیات وي 1 ساعت هم اخلي، نیم ساعت هم اخلي، 2 ساعته هم اخلي بعضې. نو ایکسپورټینګ د وجې د ما ډېر کار شاته پاتې کېږي. نو کیو څه کار کوي؟ دې نه مخکې چې تاسو کیو باندې کلیک کوئ یو بل اډوب اپلیکیشن ده چې هغه باید تاسو خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ، د اډوب میډیا انکوډر په نوم، چې هغه کله چې تاسو کمپیوټر کې انسټال وي هغه صرف څه شی کوي؟ ایکسپورټینګ کوي، بل کار نشته ده. چې کله تاسو پریمیر کې خپل کار وکړو که 2019 وي نو اډوب میډیا انکوډر هم باید 2019 وي، که 2020 وي نو اډوب میډیا انکوډر هم باید تاسو 2020 ورژن وي. نو هغه چې انسټال وي چې کیو باندې کلیک کوئ نو اتوماتیکلی
هغه ډایرکټ میډیا انکوډر ته ځي لوکیشن هر څه سیټ دي صرف ایکسپورټینګ هلته کیږي نو تاسو کولی شئ چې خپل ایډیټینګ دوباره بل پروجیکټ سٹارټ کړئ پریمیر کې نو پریمیر کې به تاسو خپل ایډیټینګ کوئ او میډیا انکوډر به هلته خپل ایکسپورټینګ کوي هیڅ تاسو کار کې ممانعت نه راولي نو اوس چې زه کله ایکسپورټ باندې کلیک کوم نو زما فایل زما پروجیکټ دلته ایکسپورټ کیږي فایل یا پروجیکټ مې ډیر وړوکی و سیکوینس ځکه ټایم یې ډیر کم اخیستو څو سیکنډ ول 30 سیکنډز که پروجیکټ څومره زیات وي همغومره ټایم خپل زیات اخلي دا و چې څنګه کولی شو موږ خپل فاینل پروجیکټ ایکسپورټ کو